عقل وكل ساعة أمر جل بريد سيح من رزاتا عقل وكل ساعة أمر جل بريد سيح من رزاتا أجل سوار بتخت بدل راشي أجل سوار بتخت بدل راشي نا گہانا بتالا شوائم تاتا دیر ماتی کے مرائد قبر جنو دیر ماتی کے مرائد قبر جنو چید قبر بین لیدر ہی چاہتا بچان دیوالا خاک دا بیابان شو بادشاہان دیوارا خاک دا بیابان شو نظر اکڑا سکندر پسی دار آتا پہ جندی نے تو باو باس رحمانا چھ قیامت کی شرمندہ نشی مولا آتا کپ قدر پا قیمت برلا اسمانے خود بینی مگرد خاور و بندیوانے بیچارہ عاجز اور بش ترتم لا بیچارہ عاجز اور بش ترتم لا کرستم غندے دہر پالوانے کم زمان بمز غیمات رے مرے پریوزے کم زمان بمز غیمات رے مرے پریوزے سو بسور پا اسدا عمر تیز روانے دا اجل پن قاروب دی تاراج کا دا اجل پن قاروب دی تاراج کا کد درستی دنیا راج کا یہ سلطانے مرسلان پیغمبران مرج خاموش کر مرسلان پیغمبران مرج خاموش کر چه یخلی بی پسنا در اب گویا نے نا دیکھا مائن دیکھنا دا کم دلیلہ کہ ازغی کرے تو تم ادر حانے قافلے جد یمین شمال بلیگی اے حافظت بمزد کم کاروانے نو دا حافظت پورا سیب دی تھی کیا بلبلی پکینوی بوستان سکڑما کہ بلبلی پکینوی بوستان سکڑما بے میوی بسر بے قد خیرامان سکڑما کیا علاج میں دا مرس کولے نشی کیا علاج میں دا مرس کولے نشی افلاطون غند حکیم دا یونان سکڑما نن سبابت خالی منگل ادرمو من سبابت خالی منگل اگرمو کبا چھائی دا اورنگے گو را جان سکڑمان دا گناہ دریاب لاؤ کرم لو اخدایا دا گناہ دریاب لاؤ کرم لو اخدایا دا رحمان با دا ما شرپ میدان سکڑمان تازو خو فارسی دے رہا ہے فارسی یک شب مجنون با خلوت گائے راز گفت اے پروردگار بے نیاز اشرا نامم تو مجنون کر دئی عشق لیلہ با دلم چوں کر دئی حاطف از غیب آمد مرد غریب لاجرم غم ہاتھ را کردم نصیب کار لیلہ نیس ای کار منس حسن لیلہ حد سے انوار منس گفت مجنو گر ہمارو یہ زمین ہر زمان پر من کنندے آفرین
مند بولم آفرین ہے چکر مدح مندش نام لیلا باد بر Tek sor. Bitmiyor. Ya gümünden. Ne durdun? Ne yaptın? Bu işe bir tasu Ama عاشقی دی زہر راکڑ پشربت کے لان زمان ویر دمتڑنا سحا مامن دلے دے دا یار پڑیر محنت کے قد عشق کمر پریو دی سر بیل لے قد عشق کمر پریو دی سر بیل لے تجمع تغاق کی چیپ نصیحت کے دے دنیا دے دولت انو بے پروائیم دے دنیا دے دولت انو بے پروائیم دے رحمان دا عاشق اے پلوے دولت کے رحمان بابا وقتے ہو اور انزیب بادشاہ دلی تھا کہ کلا کلا نظر او ما تا اشعار وایا نو هغه ورته وویل چې نن په ترخ کې مې جانان په لاس کې مې جان دی نن په ترخ کې مې جانان په لاس کې مې جان دی زکه اورنګ د زمانې زما غلام دی اورنګزیب کا را عشق تخت و تاج کا عمر گے بے دا تخت تخت و تاراج کا اور انزیب کد دیلی پا تخت نازی گی ما رحمان تا دا بادر کلے دیلے دے آج ابھی دیکھ رہی رحمان بابا بادر کلتا جو بادر ہی ما تو خبر گلی زرے دے دی زرے او کار نظر بند ما جو پاکستان تازہ جوڑ شو کانا ما یو شیر میں دے اوپا تقریر کرو کہ گرب امیرو سگ وزیرو موش دربانی کند گرب امیرو سگ وزیرو موش دربانی کند ای ہما ارکان دولت خان ویرانی کو نظر سگ وزیر اٹھکے جو کہا ادھے پولیس والا اوڑی کر جدا سگ دو قیمحان دوے قیمحان اول وزیر اٹھا دشتے اوڑی وما و شب قدر قرات ہے گوتا اوال اللہ کو سرا گے جی او کان بزر تنا زربان دے مالکی کدھا نال ترا زرنو تنو دا رحمان بابا کتاب را سراو دا میں تکو یاد کرے یو مس میں اس کے پاس جا رہا پرے بیا دا زہر شاہ بادشاہ کیو دا افغانستان اگد سنگ مرمر یو خبر ہا لے گلے یو سیٹ کہ دا پر رحمان بابا فٹ کئی اج کم مستری فٹکولو آزمون دا لاتے ہو اگا ماتا ہوئی جزا پر رحمان بابا با نے سبا قبر فٹکولو سبا لازم یولا سو بلو پر اندی در فکو یا پر یولا سو بلو پر سیکل سور سو مبارا پر نو لحد سرائے کندہ کنستے واقع تور کانی فٹکولو دبارا
زاکان دې تور کوسمه په جبل نه دغه راحت ته اډو واره نو په دې مخ باندې ور سورې شو نو دې سری ما د چپی کې چې خنجر دا دې سوکر ما تم را کوس هغه هم را کوس ما سره تاریخ تلې و هم را کوس و هم مزدور هم را ټوپ او سورې هم دومره کولاو کو داسې پروت دی لکه اوف دی یخې نو ویښتو دا یو ګجی په دې ځای پرته وه یو په دې ځای او په دې چهره یې بهترین مسکراهټ و ما دې مستري ته وویلې چې ته زما دا لاس وخپه ونیسه او زه لاس ور نه باسم هغه ورته یاد کوم که نه یار زه به هم معلوم دې نیسي نو ما ته دې مړي ونیو منظرامې کاکا هغه زما لاس وخپه ونیول ما لاس ور نه ایستو د نامه نه پاس مې په دې ټول بدن لاس ووهلې شونډې غاښونه پوزه سترګه مې ورته داسې کولو دا زه پروت یې لکه اوس دی د سپینې خانتا کفنې بس دې هغه سوری مستري بند کړو چې پاس را وختم نو دا شعر یې را یاد کړو چې تر قیامت به ثابت لا حق کې کروت وي تر قیامت به ثابت لا حق کې کروت وي چې سوګیون گاندھی پردار د درویشانو پہچاچ د غضب لیند کی خخا خطا ندرومی گزار د درویشانو چې په یو قدم تر عرش پوری رسی مالی دلے دے رفتار د درویشانو دس دیوان د رحمان زار تر دے غزل شان کہ بیان یہ تو کردار د درویشانو مات قیامت اب ثابت نہ کی پروتی ہم بدل اس جائے پاس ہم جسانوں کا تو گرے سوا پینزن لچکا دے شروع اس کو صدو سمنا مواؤلی گرے سوا پینزن لچکا وی رحمان ستا پا مفداوران دنیا گوری بے لتا ورکارا مشہد دنیا مخ ذرا غلے ہم بتا پس پدا مخ کتنو ہے ما بس کور پدا مخ منګه رحمان بابا رحمت الله علیه مزار شریف ته ورلو نو بیا ما خوب لیدو خون دې رضا سیم وی چې خانانو مزارو بزی او په خیرانو ته کوښ نه کړی غمی دستارا می خوردم مبادا بر زمین افتد ندانستم که این سر نه زیر خاک خواهد شد غمی دستارا می خوردم مبادا بر زمین افتد ندانستم که این سر نه زیر خاک خواهد شد گر هزاران دا ماشد برخدم چون تو با مایی نماشد هیچ اکم خدگیر سے خبر آیا تو مرمجی سے وہ فرمائی دیگنے سے خدگیر سے خبر آیا تو اگر آؤ کی دیتا اور دور ہے یہ شے مکری کہ میں یہ تو دس بار گانی کھلا دتا جی اس پہ سر دوا ہو گیا مشکل کے خطے دے خدا پاک کے خیر مالک
نہ ہم نظر ہوئے دے یہ مشکل دے جی دعا میں رتو کی ہے بڑا مشکل ہے Amuskar jo ko mat samajh nahi aa rahi hai aa rahi hai Mr. Girawara wa khumare Zadera sadagra pasar vishtale yama Rasta bayad moka hire Zadya qadam pa qadam zamta yada wama Zrami surayi niti sasi ਜਦਿਲ ਤਾਨ ਕਜ ਕੋਲ ਤੇ ਲਾਂਦੇ ਗਰਜ਼ਾ ਜ਼ਮਕੀ ਕਲੰਗ ਦੇ ਜ਼ੂਰਾ ਵਰਦੇ ਜ਼ਵਾਨਾਂ ਹੁਣ ਦਿਕੜੇ ਰਾਲੇ ਗੇ ਤਸ਼ਪਾਲੰਗੂਨਾ ਜ਼ਮਕੀ ਲਗਹਲ ਬਰਾਤਾ ਵਾਏ ਚੇਤਾ ਲਾਂਦੇ ਖਲਕ ਸ ਗੁਜ਼ਰਾਂ ਕਵੀਨਾ خدای دې زما په غې کې مړ جا چې تسل گئی کې دې دې وخې پاکا وما یو ځلې تور له حتا راشا کفن دې زور شو چې دې خوله راچاینا انا منبع للاشعار রাত্রি বাজি স্যার কে আব্দুলজি জি শুরু করে জড়া শো আসমান संकेत घर के जा है चले नो अगद आगे जमजम कुएल कुजो तो फिर उच चकड़े नो ला दे ना तो जड़ा चके राखी कि मादा के पास नो खत नो दे दे आगे जमजम पर जान रे जे यो जाई नो जोर कुजो मामा और दे दे मर जी दा सकवे वो जमजम पर जाना चोड़े जाए خبر نہیں چالتی لگی دلی دیو پکی دم دم راوتے دے دعوت بند بس تھوڑا مر جڑا مولانا سامی سے رحمت اللہ علیہ خانقاہ پر تو مسجد کے دا وقت کو نہ بجے دلی تک کرے شہر سیمینار اگے نہ پس گیا দেবন্দ্রেজান জহান খড়ে পড়ে اور ڈاگے پر جماعت برتے ہو یا ڈاگا والا رہو ہے دے تو بیٹھا رہا والے وہ نا اصل کے خود دے دنا بھجے تے قبر تلا
خبر حضرت کا چلے نا تقریب کرے دے تو کدھرے قسم پڑے گی واللہ باللہ ثم تلا مجھے خدا عذاب کی قسم ایک بار اللہ کہنا دونوں جہان کی نعمتوں سے بہتر ہے اور اس کے بدلے میں جو کچھ ملے گا تو مرنے کے بعد پتہ چل جائے گا داغ راز ہے میرے پیمان کا بل کاش تھا ندی وزی بہن ہوتے سوکرا تو ہوں بھائی لمالا کے تصدیق ہو گوری نے زبردست پھر کھا رہا ماں اور دہلی کے بچیا بس یو ذرا اللہ کیا مولانا روم دے دے تصدیق ہو گئی تیرا بیا بسری ہو خدا ہوا اگر بس 24 گھنٹے لگیا ہوا اللہ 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 بلکہ ہے کہ اس پر حال رہا ہے کہ حال کرا رہے اللہ تے فریاد ہو یا اللہ نماز لو چوک دو پا اللہ اللہ ویلو اور تایہ اور دی منو دے چے دائیں مولانا روم ہوئی کہ آواز ورتا ہو شو کہ گفت آ اللہ ہے تو لبیک مانگ گفت آ اللہ ہے تو لبیک مانگ وینیا لو شور دردت پیک مانگ دستا اللہ ویل دمالا بیک دے کنا کہ تیو در اللہ ویل در طلب در اللہ بیک دے مولانا حروم جی نے نظر کا لمح کی تیر شوئے دے آبا جی کم موجزات دا پیغمبر علیہ السلام و دے علیہ و بیان کنی دی شانا مثال دی شتا دنیا ما پیانیم کال کے دا کتاب دے دلتا جامولا را ورطلونا امولیانم و سرول دغشو پتیزار کی نو دیار لسمی جا لرے و مولانا سے یو سل سلوی تینزر سلوی اخکال امولی نما جیبا مسلمی نے دلے نور فنون ہوماتو لگا تم کرنی کہ بچیا تو بکم دیا نرازی منزل ہوتے خورنا تو اللہ خودیار لسمی جا مزل دے مرزما وزا اشتا خود ترا تغارا کیلا ولماز پخین مون ترا را صاحب ما دیگر اکو رو سبق کوئی بزلتا میں یو لسو بجو کو رزار سوکو بیا با تسے اکل سور شو ما یو با جو آتا ورا سی مون بمی ما غزر رو کو سبق روٹے بمی مرزر رو کرا او سبق بم شروع کو یو نیم کال میں داکار کر تکم نیم خبر بچیا دمانا محروم یو کرامت بعد الموت در تخبر رکھو کہ اگر یہ شیر ویلے دے خواہ پا مسنوی کی نیش تھا دا مسنوی دے یو سنی پلاس کے وقت اور یو شیعہ پہ پیخ شو نا شیعہ ورطویلے چی ای چیز نا دو ورطویلے چی ای مسنوی ہے ای مسنوی نیست ای مشنوی ہے نا دے اور ایدل ندی پکار ہے ناغر ورطا ہے تو خوی اکدا دی بھی کچھ ادا سے پڑھو کرے دے تو سر ورطا دا شیر را کرے یہ دا کرامت بعد الموت کہ شیر را کرے دے تھے ایسا کہ ملعون تو عوام میں کنی ایسا کہ ملعون تو عوام میں کنی مسنوی ہے ما تو مشنو میں کنی پی عمل عمر تا زمان مسنوی کرے جی دنیا اور ایدن نے دی پکار دار کرامت بھالت موت دے او کتاب کے داشت شیر نیشت
بدته په دې مخ لګلا تر هغه کې چې هم څه لري خو دې شي چې خو دې ټول مشکلات تر لا Çok güzel.